هارون بلوخ د شهادت د پر سیف هاورم را غون شوي یو او دا وخت چې سړی شریک تیر کړي هارون بلوخ د پښتون سرو فدریشن د یډوسکاري سټوډنټ او زه د پښتون سرو فدریشن چې کومې صوبایي صدر د هغې په حواله زمونږ ډېر نږدې تک پاتې دی او بیا د بشیر بلوخ صاحب زوی و نو بشیر بلوخ صاحب داسې ولکه زما ورور تیرو مرحلو کې مونږ یو ځای راغوستي یو او چې څه خبره وه مونږ په شریکه باندې کوله نن هغه بشیر بلوخ صاحب په خپله چې کوم دی نو د شهادت په مرګ زمونږ نه جدا شوی دی او په هغه لاره باندې تللی هارون بلوخ صاحب د شهادت په لار زمونږ نه جدا شو ګرانو ملګرو دا نرتوب دا غیرت مونږ ته په وراثت کې پاتې دی د باچا خان قافله د انګریزانو نوایې تربیې دمه پورې چې چېرته د قربانۍ وخت راغلی دی مونږ میدان ته ودي یو که ګولۍ ورېدلې ده ګولۍ په سینه خوړلې ده په شاشي مې یو خپل میدان ته چې کوم دی نو ځان راغلی ګرانو ملګرو دا شهیدان دا بېشماره شهیدان دا د شهیدانو وارثه پاچي او عوامي نشت پاچي نن چې مونږ د ځوان هارون بلوخ صاحب په شهادت باندې راغونډ شوي یو هغه نرتوب هغه غیرت چې هغه پلار ولیدو کوم پلار ولیدو هغه د جرګو پلار هغه د غیرت پلار هغه د ایمان ډک پلار چې په هره خبره باندې پوهېدو کور یې صرف ښځې ته دومره وي چې که په سینه لګېدلې مخ به مې ګوري او که په سینه نه یم لګېدلې مخ به مې نه ګوري او ګرانو ملګرو چې بشیر بلوخ صاحب کور ته راغلو نو د هارون بلوخ صاحب مور ورته وایي چې په سینه لګېدلې که په شا او ورته وایي چې په سینه لګېدلې پس د هغې چې کوم دی نو بشیر خان مخې کتلې یعنې دومره غیرتیان به چېرته یي چې ورته پته یي چې مرم خو کوشش به کوم چې په شا نه په سینه ولګمو شهادت قبول کړم داسې غیرتیان چې مور یې کینې نو بشیر خان غونډې دا شیر پکې له موږ ته وایي چې موږ ښکارو ګران ملګرو بشیر خان چې زمون مشر و زمون یار و وایي زر مې د یار تختې له بوزی زر مې د یار تختې له بوزی په خپلو وینو ونه غسل ورکوم او وایي د باز دجایم د باز بچې پاسي چې بشیر خان په سینه لګېدو فخر کاو او مور مې چې په سینه لګېدې مخ ته ګورم اومې مور نه راوه اومې پلار چې کوم دی نرو د مور د نر پلار او د نرې مور او دا هارون بلوخ چې خپل سر یې له دې قوم دپاره قربان او بالکل بالکل دلته ایمل خان ډېر رښتیا خبره وکړه چې دانیال به داسې نه وایي چې ما ځم په دې لاره ځم نه مونږ خو د حق په لاره ځو ظالمان کوم شهیدان کوي نو شهیدان بشي مونږ د شهادت په بنیاد نه د وطن لپاره قرباني ورکړو د خپل حق لپاره د قوم د حق لپاره د خپل خویندو مینو د فرمی لپاره د پلار نیکه د پچی لپاره د خپل عزت لپاره د خپل غیرت لپاره مونږ میدان ته وځو خو دا دې یاد ساتي چې څوک ما شهیدان کوي نو هغه دې خپل تاریخ وګوري چې چا باچا خان سره دغه روان ده نن د باچا خان پیان شته او چې چا دغه روان ده هغه انګریز شي سترګې نن نشته د باچا خان پیان ده چې په میدان ولی خان سره چې چا دغه روان ده دا هغه دلته قبر دی خو کې تپوس یې نه ځي په دې خبره پوهېږئ دا ولی خان سره دغه روان ده هغه په جون څه چې په مرګ هم خوښ شو او د ولی خان پیان نن په میدان مونږ دانیال زمون بچی مونږ د اجوندی مونږ د یو بشیر خان ماما ته دی چې ته په پرې د ماکی نه نه دی ستاسو شهید شو سره چې ته شهید شي په کور کې به څو چټلې را خیر دې زمما ته زمون دی یو زېما زه په زمونو کې به شهید شم خیر نو نن مونږ دانیال ته وایو هغه د بشیر خان الفاظ په بیانو مونږ هم د پښتني مور ته ورودی مونږ هم د باچا خان سپین اول به تاسو یې سره کیږي پس دا هیڅ کوم دی نو بیا تاسو مونږ او ګران مرګو څوک دې پدې کمنې چې مونږ وای خبر ورته چاوی وي
تاسو دغه خلک وایي چې تاسو د دې تشدد خبره کوي او یې وایي نه تاسو یو کچ چې وایي نو دې درک نه مخ د خپل په فضل سره زه ګران منکر نن یو حالات جوړیږي زکاش چې ما سره وخت نه لا وخت ډیر کم دی او مشران ناس دي اگر روټی سے بم خبرې کوي چې سے بم خبرې کوي دا حالات او واقعیت داسې دي چې ما د زوی په حواله دا غیو قاتل چې کم دی نو په خپل ویری دي چې ما شي کړې نن ورته د ضمانت کړي کې او واسي زه بس کوم شاک وین چې زما دا په چا نشته زه د مین چې مخالفم زه د دې تشدد پیروکار یم او اصل چې تشدد دې مخالف وي پښتونخوا کې نه په پاکستان کې نه چې د دنیا په مخ هر ځای تشدد کوي د پاچا خزبان ته چې موږ چې کوم ډېر مخالفت کوو او زما دا وکه چا نشته دا د ریاست بیان یو موږ وی زما ځای پکې شهید شو نن ریاست چې کوم ډېر پوکا چرګه ته جوړه شي ریاست د ځان ته پوس نشي کولی د خپلې بیانې حفاظت نشي کولی ګرانو ملګرو حالات بدلیږي زه چې کوم دی مخکې وړلو کې ډېر تم کړی یم د دیرشو زرو مهاجرین لپاره کیمپ جوړیږي دیرشو زرو په کیمپ چې کوم دی نو هغه په مومن دي جلسه کې جوړیږي موږ تپوس کوو چا لپاره جوړه نن د افغانستان په حالاتو چې نظر واچوي د شرکتي بیا جوړیږي او ریارګنایز کیږي او دوی وایي افغانستان چې امریکا وته وته دا کنه خو وای وته امریکا چې وته را وستاره ما خام د افغانستان حکومت نه دومره زما کو نیو دومره نیو چې دا به حساب وکړي نو سره افغانستان دې نیو وي پاکستان کې چې کوم دی امریکا چې ونه نه دا هم نه کوی چې امریکا هیڅ نه اوسه مونږ نه کوي دا ټول هغه کو دی مور امریکا دا امریکا چې په کتر کې مذاکرات کول دا چې کوم دی تاریخ په خپل مذاکرات کول افغانستان حکومت پکې نه کړو مونږ چې ګوالې اسفندیار خان په خپل شی په یو نوې کړی دي چې ټول سټیک هولډرز کې نه وي او مذاکرات وکړي وایي دې نه کول نن چې وزې نو تاسو چې زو من او امن او چې زو زو من اوس په دم نشي نه دا ستا سازش دی د افغانستان خلاف سازش دی او زه به دومره وایم چې دا تشکر را پاسېدلی دي او دوی دا حالات خرابوي مونږ پاکستان ته ول وایو بیا ورپسې چې کوم دی نو امریکې ته وایو او بیا دې نور ریجن ته وایو چې کدې ځل نه اور ولګېدو دا به د یو ځې ظهور نی دا به چې کوم دی دریم اړمي جنګ دلته به چې کوم دی نو یو تبعی وي مونږ د وخت نه مخکې خبره وکړه مونږ وایو چې امن طرف ته لاړ شئ مذاکرات ته لاړ شئ او اوس هم دې نو افغاني مذاکرات امریکا دې سپورت کوي او پاکستان دې سپورت کوي او وسرم بابل روس دې سپورت کوي چین دې سپورت کوي ترکیه دې سپورت کوي ایران دې سپورت کوي او دا مذاکرات به وشي او مونږ راش مونږ امن په طرف یو خو کدا مذاکرات نکېږي او په دمنيري نو دا علاقه په ټول چې کوم دی په اور باندې ککړي اے پښتنو چې یو یو مرو نو خارج په شریف کوم لښو دې حالات په اتفاق نه کوو دې ته به اتحاد نه کوو دیتا با یوار اینا کن دیو ای و الیکشن پر احده دا دو کلپا دیز الیکشن کو بیخی پسر دا یو دیکی یو مرچه با وطن اپنی دو دسوی جنبیر آنی و طول پختان را جمع تو اتفاق و اتحاد پر دزان خواستو اتفاق و اتحاد پر قوائی دا موجوده دا لین اکام حکومت دا عمران گنته دا آخره دا عمران دا دنیا دا روخچن ساکر نسار وی وی صرف دا یو ایماندار دا پاکستان سومره دې پاکستان دی ویله پکې یو ایماندار پای تر کې سپرګان دی وریان دی دې ایماندار نه دی په ایمان نه زکه ولا تا دی سپریم کورټ نه سړی څه ښه کړو خو څه در کوي چې ساکب نصار ته خو خپل ګړ کړو دا چې په دې پیسې غونډه کې ته چرته ده پوت شو کار دی هغه دې ته په اتفاق دا وایي دا څو داسې ته به وایي چې دیتا به اتفاق کوئی دیتا به یوار کوئی عمران نبذان خلاص ہوئی اسٹیبلشمنٹ قبلہ به دوست کوئی تاخیرہ پانیسی با دکتائی بیرنی پانیسی با دکتائی اور دیتا به انصاف لاش پلائی ایلیکشن سے با مداخرت نکائی با
ईमानदार इलेक्शन पकड़ो कहीं मुंग यलू और यौ दफार दी और मुटे लिखे फाटू तो मखरे सुप्रा भी मुंग पर मखरे रवानू तो वजनी ओदम वजनी इसारी बुना पर मखरे बजो खपल मंजर कर तेसरा तासु मदफिके यो योदास कुछत शाशा को और ले कबरी वत बराबर के ये महकूत मोए जिना सुचत और पे ईमानदार उचत के कदम लो करबार इलेक्शन राज जब जनरल इलेक्शन राज कैसे मुकाबला है यो वही मुकाबला बताओ वो से उसे नंबर होता को जो दुश्मनी हुआ और जब ना पनीशा ना कुआं ग्रान वंदर बशीर खान ला हरुण बिलोर ला नंद हरुण बिलोर को सही समर बिलोर को लेकर तास सोच चुके दस वक्त के बस रहे दस मुकाबला उन्हें कृषि नहीं चुना फमेदान में लगे ना मुकाबला के जब चिदान बशीर खान इन बोला और हर बिलो चुकने न खबरा और दानियां बोला जब चुकने फमेदान में आता है अधीर ने यह दुकान वही सीम पुख्तन जमा पसर शमल का गो होता है सीम पुख्तन जमा पसर शमल का गो होता है बस जमा का कि मिजन अपना दामे दफ्तर में क्या क्या रहे जोंदे पार्टी, खाजी के कबर पर मिलों ने ना उतारे, जब पचंदिन में पुराने शो, दार मान दे जमा, दें इलाज जंदा, जमा पचना जो,